د مرحوم ملا نیک محمد رهبر د دریم تلین مانزغونډه بس یو بل نه کمتهالو په سینه مرمۍ تړالو نه رحم نه اوبالو د اسمان د تندر غمو بس د سر سړی شهید شو د سنګر سړی شهید شو د ممبر سړی شهید شو یو زړور سړی شهید شو یو بهتر سړی شهید شو بس د لر سړی شهید شو او د بر سړی شهید شو یو رهبر سړی شهید شو. دا نمانځغونډه د نوموړي د کورنۍ له لورې د ننګرهار خوږیانو ولسوالۍ د بکو پیر سیمه کې جوړه شوې وه چې د ختیځې سیمې د نظامي او ملکي مسؤلینو تر څنګ پکې دیني عالمانو قومي مخورو او ځوانانو هم ګډون درلود. دلته ویناوالو جهادي او نوموتی شخصیت مرحوم رهبر یو زړور په خاوره او دین مین شخصیت وباله او د اشغال پر وړاندې د هغه مبارزه وستایله. د محترم ملا صاحب یو میسج په ډېرو لنډو ورځو کې به درځم او دغلته به د یرغلګرو او اشغالګرو سره مقابله کوم او هلته به د ازادۍ فضا راځي. د هر یو ورور په خپل نوبت باندې د اسلام د پاره نه ستړي کېدونکي قربانۍ کړي او اس کله د جهاد په پسلوباب کې حوصله د الله سره ور کړی. دغه ولایت د والی مرستیال بیا د رهبر د مبارزې د ستاینې تر څنګ د اسلامي امارت مجاهدینو ته د تیر نظام د اشخاصو سره د ښه چال چلن او اسلامي نظام د پت او عظمت ساتنې سپارښتنه هم وکړه. جنگ ختم شو اوس د یو بل جهاد ضرورت دی، د یو بلې مقابلې ضرورت دی چې موږ د خپلو ولسونو ته پیغور ورنکړو چې ته مخکې اربکۍ وې، ته مخکې په اردو کې وې، ته دا وې، ته هغه وې. بس امیر المؤمنین حفظه الله عفو کړې ده او د هغې فرمان موږ کاملا تابع شو، د هغې تابعداري وکړو. دلته ویناوالو د مرحوم رهبر د شخصیت په اړه د څرګندونو تر څنګ د هغه سره په تیرو خاطرو هم خبرې وکړې او د ویناو وروسته یې مسؤلینو پر مزار د ګلو ګېډۍ هم کېښوده. سباون ساحل، وحدت نیوز، د خوږیاڼو ولسوالۍ د ابکو پیر سیمه.